बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम अलैकुम दोस्तानो ननने वीडियो च जमंगदा नुदाद नीलम गुल औ द मुराद पबारकिदा आया पर सोशल मीडिया बानी दा खबर डेर ज्यादा वायरल शिविदा चि नीलम गुल औ मुराद रोग कल्ला आया जिदा दरोग दी औ क रिश्तिया दी दा टोल मालूमात सा सरा पदी वीडियो की शरीकों खुदा गेन मखी क तासु जमंगदा पुश्तो टीवी चैनल नई सब्सक्राइब करे नुदा सब्सक्राइब कई व सरफा की द घंटे द निशान मुहाय चि दे सफा हर रवान वीडियो तासुर टोल مخکی ملاویگی مرادو دوستانو د ویډیو طرف ته چې مراد او نیلمګل څنګه روغ وکړه مراد د نیلمګل نه بغیر وخت نه پاس کیدو په دې وجه باندې په مراد په نیلمګل پسې واپس کور ته لاړ او معافی تی وختله ایت زما خپل خزې زما بچی دی او را واپس خپل کور ته راځه ځکه چې پاتما زما سره وس په کور کې جګړې او لانجې کوي ځکه چې هغه ما مخکې کله او باغې ما پیسې ولګولې او هغه په ډرامو کې کار شروع کو د په هغه وجه باندې نیل پاتما ګل زمانہ خلاف شو او زما سره جګړې شروع کړې په دې وجه زه په تا پسې رالمه ځکه چې تا زما هر خبره منله تا ته چې ما څه ویلي تا هغه کړلي نو په دې وجه زه تا خپل کور ته بوزم ځکه چې زما بچی دی واړو نو په دې وجه مراد دا خبره کوي چې پاتما چې کومه ده نو د دې نو وس ډېر زیاته رنډۍ او کم مسله وتی ده ځکه چې دا بغیر اجازه ده زما د کوره اوزی او پته نه لګي چې د چرته ځي او د چا خواله ځي نو په دې وجه باندې زه بیرته واپس ستا خواله رالم او ستانه معافي غواړم ستا د خلکو نه د مور نه خویندو نه چې د ما نه غلطي شوې ده او زه به داسې غلطي بیا نه کومه نینمګل دا خبره ومنله او مراد یې معاف کو مراد یې واه د مراد سره واپس لاړه خپل کور ته او پاتما چې کومه ده نو هغه اوس تلله په سوشل میډیا باندې ډېر زیاته مخکې تلله او خلک یې هم ډېر زیات اوس خوښۍ نو په دې نیلمګل اوس دا خبره کوي چې پاتما چې کومه ده نو دا به ډېر زر نظر راولیږي دوستانو نننۍ ویډیو چې زموږ وه نو دا د مراد او د نیلمګل په باره کې وه چې د هغو د یو بل سره جوړه وشوه او نیلمګل واپس خپل کور ته لاړه نو که دوستانو ستاسو دا ویډیو خوښه شوې نو ویډیو لایک کوئ چینل سبسکرایب کوئ او اوس ما له اجازت راکوئ د نیکسټ ویډیو دپاره د لوی الله پامان.